Că mi-e oare, că mi-e năoare în azăca, dar mi-e oară stă pe nu mi-e măgea nana. Ne-a de cantă bălă nor. De rămânână. De dacă tolu mălgăru mănână cu mă, ce dumă rău ori program era jul care de dacă tolu nor numbe. Adil Arman ori la bălă nă, mănână e cu mă, ce pe cam umre, că dumă rău kitab ceap că. Allah de uchi, ce de dacă lare ne stări nișii, o zlă stări nișii, o pe dacă lare bani pati nișii. No mun khode bawari yo yakin pe satu che de banastadi kiyegi aw da la raban de barwan wi khwaishuna ra tolo ma da sira khwaishuna ra tolo ma armanu ra tolo ma hasina che marge ra shitol karu ra tolo ma khwaishuna ra tolo ma armanu ra tolo ma hasina che marge ra shitol karu ra tolo ma grana yo pa ye se zam sta khatun ra tolo ma grana یو به یوې سیزم ستا خطونه را ټولوم د پښتون وجود په هر ځای اندامونه را ټولوم د پښتون وجود په هر ځای اندامونه را ټولوم سره ګلونه هر ځای کرم بم بمونه را ټولوم سره ګلونه هر ځای کرم بم بمونه را ټولوم داشتا دیدن لزم سره ګلونه را ټولوم نیاز خان لې لېګم خپل عکسونه را ټولوم دغه ملګری د غزل وی خدا غزل وړو ملګرو او ریدلې وینو بخنه ته غواړو مخاطر دروند کی بے قرار وو ود شو دی ملګری هغه درته وایم زما خغ غزله دی خو چې دا خلک راته سو نه وای بے قرار وو ود شو بے لیار وو ود شو بے قرار وو ود شو بے لیار وو ود شو لا خوش په سر پرته دا پقلار به ود شو وی قرار به ود شو وی لیار به ود شو لا خوش په سر پرته د پقلار به ود شو ماته وګد مزل پروت ته زو پلار به ود شو ستاد خار په فټ فاتونو ستاله فار به ود شو ستاد خار په فټ فاتونو ستاله فار به ود شو کوټه سری دی سوکې کړی دا مالدار به ود شو مننه کوټه سری دی مننه کوټه سری دی سوکې کړی دا مالدار به ود شو ساقي تریو تندې نیولې وی خمار به ود شو ساقي تریو تندې نیولې وی خمار به ود شو پدې خپل پښتونخوا کې ناقلار به ود شو پدې خپل پښتونخوا کې ناقلار به ود شو بے روزګار خار ترا شو بے روزګار به ود شو ستا منه مخ نه ازکا لګ بیدار به ود شو ما به د هر چا نه ګټل بیلوري خو یو پتا به مې بیلل بیلوري ما با د هر چا نه ګټل بیلوري خو یو پتا به مې بیلل بیلوري د هغې وخت نه زما یعنی هم پتا دواړو یو ځای چې به کول بیلوري ستا د دې ډکې خولې خندا د پاره ما به په قص پتا بیلل بیلوري ستا د دې ډکې خولې خندا د پاره ما به په قص پتا بیلل بیلوري څنګ په بانه به را نږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بیلوري مننه سنگ په بانورانی زده شوی را تا ما چې بکل شمارول بی لوری ستان بحیر وی ما تا یاد دی گرانا تا بجلل تا بغختل بی لوری نن می پڑی را مدفس ولی دو حق سڑی نن می پڑی را مدفس ولی دو چا چی بمانا پتول بی لوری نن می پڑی را مدفس ولی دو چا چی بمانا پتول بی لوری ورپیا چه وی دی زاله یادونا حق سڑی نن خکولول بی لوری چې بخفه شو منی ازک استانه تا به فروغ کې راولل بلوري او دغه کته چې زپ سپ مالم ډیر مین راکړه نه زپ سپ وېګ مال سرازي زپ سپ وېګ مال سرازي ستا په شان باندې خو مال ناراضي تاله چې درزم باندې جوړې کم ستانه چې رازم باندې ناراضي مننه